شوکت زو چې دې ځوان کول ته ګورم نو ډېره حیرانه شم که ته یې که راشد دی که زموږ هنر بینډ ونن که رڼا وه نو ستاسو خواري او ستاسو دغه فن دی چې زمونږ دغه ژبه ژوندۍ ده او زمونږ دغه ژبه زمونږ کلتور تر اوسه پورې په ټوله نړۍ کې په ټوله دنیا کې بلکې منلی شوی دی. ډېره مننه کوو ستاسو د ټول ټیم خصوصا د عمران صاحب چې دغه دومره ښه پروګرام را جوړ کړی او مونږ ټولو ته یې دعوت راکړو. مونږ پکې سندرې هم وې خلک هم واورېدل. څنګه ستاسو خوښې پروګرام زما په خیال چې اخرینۍ شبو ته را رسېدلی دی. نو زه وایم چې د جی جی عمران صاحب ته به مونږ بلنه ورکوو چې دوی راشي او خپل خپل تعارف وکړي او څه تاثرات شریکول غواړي زموږ سره. السلام علیکم. زما نوم احمد دی. قسم دی ما چې کوم سونګ واورېده د راشد شوکت بای نه ډېر ښکلی آواز لري. ډېر ښکلی آواز ماشاءالله. بې شکه ما ایموشنز دومره اکسپوز شو. ډېر دغه یم ماشاءالله. ډېر ښکلی آواز لري. تو بادشاہ چې کوم صفت وکړو ډېر ښکلی آواز لري. که شوکت دغه فن کې کمال لري نو تاسو هم زمونږ لوی ټیلنټ لرئ او خدای پاک مو دغسې لره. شوکت اخیری ټپی ووایه دوی ته.